قدرمن له دېنه کو به هم تاسو ته هر کله یو خره غلاس وایم د ښځوونو په دې برخه کې د پیغلو برخه ده را سره په خبرونه کې مریم من مریم رحیمی ملمنه ده او د هم داستانوي سده نوې کتاب هم چاپ شوې ده شما رو خوشامدیت میګیم په برنامه مریم جان شامتون بخیر عین نو ته به ترين سر اغاز به نو ته نومه کوي کوم بس سلام ارز میکنم خدمت شما ور یک سلام به تمام بیننده عزیز که ما را طریق تلویزیون پردای تلویزیون تماشا میکند مریم رحیمی هستم بسیار خوب. نویسنده یک دست کتاب چاپ کردیم. نام کتاب ما از داستان‌های پندامیس نه و یک دومی میشک رو آوردیم برای نویسندگی. بسیار خوب. خوب مریم جان شما رو خوشحال میگیم می‌گیم با برنامه. سنوشین. خوش دم از اینکه حضور یافتین در برنامه. در نو بعد ولی سعی می‌کنم دوباره اکر دوینه. البته کتاب لیکل ده. خوب میشه مریم جان در قاضی و بر ما بگین چی باعث شد که خودتان باید بنویسین و دلیلش چی بود؟ من در درنج مردم کشور خود را کدیدم. خوستم چې یو نویسنده شم او ټول درد مرنج مردمه کشور خود را بر روی کاغذ بنویسم بسیار خوب چهقدر مدت میشه خودت مصروف نویسندگی هستین فعلا از وقته که کتابه بسته شده روردیم بنویسنده که فعلا چاپ کردیم یک کتاب را صاندیم نگاه میدامه دا یک بسیار خوب خوب چهقدر مصرف کردین سرش مصرف دی زیات کردیم خوب تقریبا تقریبا یک 2000 سه هزار شهدا ورشه خو بسیار خوب بسیار خوب مې شه کې کتابونه بي وینيم لیدونکو زما هم دا کتاب وګورم تشکر بسیار زيات بله قدر منيدو کو تاسو ګوري چې واقع دي خل کتابي دوی لیکلې ده د دې تصویري تاسو ګوري چدا کتاب هم ډیر ښکلی ده د داستانهای پنځمېز نو هغه چې ته د دې کې اشاره شوي چې پنځمېز وی نصيحت غونډه موږ تاسو باندې ډیر سره یې ذکرو خېل ښه بسر کتاب او مقبول او قشنگ الیونکو تاسو ولیدل خوب مریم <ماريام> جان خودتون قسمه کتاب داوار شیدل سې کتاب مصرف هم کردین چی باید شوت قسمه کې چې مو پښتر یادوار شیدل شما کتابه دغه نویسنده ها را میخواندین مطالعه میکردین کې رانه وښتن یا خیر قبل از کوونه را بخانین خودتون از ذهن تونی کتابه نوشټین خیر قبل از کی بخانم قلشه ذهن خود نوشټین خوب از ذهن خود نوشټین کردین بسیار خوب تمامه داستان است مکمل کتابتون دسن هو اچ مثلا چګونه دوستان دوستانای کی یو نفر واشه کی کارهای کنه کی بس پس نصیه چا پس دروي خوب پیدا چا دوستانای آم... کوتاس آئنده یا حال نه خلاص خلاص بسیار خوب ډیر مننه نو دوستان تاسو ته کتاب ګورې چې وقین سم رخو کولای دي رازونو نور پختنه به هم د مریم جان سره کوو خوب مریم جان درځم راځي کی خودت نبی سنده هستی کتاب مينووسی یا دا ور شوې نه مې یو کتاب فعلاً دغه تکمیل کوستین در آینده هم کوشش میکنی کتاب های دیگه را داشته باشیم. بله در آینده هم ادامه داره که میخواییم کتاب دوم هم زیردز دارم بسیار کارش خوب. تمام شد خلاص خیلی خوب مریم جان باز وقتی که خودت نویسنده هستی می نویسی در کدام با خود راحت تر احساس میکنی تا بیشتر و مقبولتر خوبتر بنویسی یا در... برش وقت این کردی؟ در وقتی که من داستان های مردم خود را درد رنجشان بله. برای کاغذ بنویسم احساس راحتی میکنم که خیلی خوب کیواز در ازای خانواده خود ته تشویق میکنه که مریم جان تو میتونه تو باید بشتره زیبنویسی مادر جانت پلار جانت که امرت خیلی کومک کوي فامیلم بود که ما وای جراستیم به خصوص پلار جانم ده يرسه زیات کومک او تشویق میکنن بسیار خوبواز ازای فامیل خو هر برادر تونه همجنان نویسنده هستند یا خیر نه تنها خودت نه خیر تنها خودم استوبیلن بسیار خوب خوبه متنهی که خودت مینویسی کی برت زیدت میکنه کی برت منظم میسازه تمامش اخوذم تمام شه خودت کار بعض شه از یگان استادای با تنهایی باز میتونی تمام شه مریم جان از یگان استادای مشوره میگیری خوب بسیار خوب استادای مکتب ما استادای مکتب خیلی خوب سم چند مکتب هستین اصلا فشتم سن فاحش مکتب پلند خانه می باشه خانه هستیم کوشش میکنی ها. خوب بسیار خوب قبل از اینکه کتاب تکمیل بسازی پیش از, از اون مقاله یا چیز دیگه هم نوشته کرده بودی مقاله بسیار زیاد نوشته کردیم ما پیش از اینکه کتاب چاپ کنم بسیار خوب خوب موضوعاتش چی بوده؟ موضوعاتش به افغانستان بوده به مادر بوده پدر بوده بسیاری موضوعات بوده که نشته بسیار خوب میشه که از یک داستان کتایش بر ما و همچنان برای بیننده های عزیز ما به خانش بگیری بفرمایید شکر خانه ولیدونکو او اسنو مریم جانبه مونته د دې کتاب صحه یو متن وي چې دا داستان څه ده کله چې سده, سده مونږ به همور اومادهستي بفرمایو فسر و شیر یک پسر به نوم عبد الله بوت که شاقو از علاقه زیاده به درس خواندان داشت عبد الله بسیار یک پسر و شیر و لایق بود هر روز به مکتب میرفت در امتان مکتب همیشه کامیاب میشد همیشه ارزو داشت که یک آینده خوبتر و روشنتر داشته باشد روزی از روزها معلم برای عبد الله گفت برایم از بیشت یک مشت خط بیا وز برایت نمره مکمل را می ام عبد الله ګف درسس فردا وخت شو د وخت عبد الله داخل صف اومایت برای معلم یک مشت خاک را داد معلم از عبد الله پرسید چی ګنوردی واس کجا وردی عبد الله جواب داد خودت برای ما گفته بودی که به زیر پای مادرانت جایی که مادر هم قدم برداشته بود رفتم خاکش را آوردم و برایت آوردم استاذ گفت تو بهترین شاگرد لایق هستی یال عبارت نمره مکمله خیلی خوب ماشاءالله خیلی تشکر چی سوفی دیگه هم چرن بر ما وردی خیلی خوب بفرمایشتوین واقعن دونکو <متحدث> دا پندامی زودي کې نسيت غوند پروتچمو تاسو به تل امداسي لیکونه ولول ترڅو چې موږ تاسو په ژوند کې مثبت تاثیر ولري خېل خو بفرم السلام الله الرحمن الرحيم تفنګ را زمين وگذره شو را عشق پرپا کن قلم را زمين بر در اوغوش به میهن باز کن با جنگ و ماتم میهن را پایان بدې لطفن بلبای غمگین ما کملب خان پیدا کن بیا ګر ژوندۍ مو فقټ چند ورځې باقی است بیا ورقدرت را آیت را بر میهن دریا کن تفنگ را زمین بگذار و شور عشق و مستی در میهن بیا در کوچه های شهر عشق به میهن را سودا کن دو تا در یک دل نمی جنگت رفیق من بیا از کشتن تنهای ما سر خود را بالا کن از این همسایه ها خیر نمی بینی رفیق من تمام زندگی خود را بیا بر خود معیا کن بیا امروز فکر کن به فردا فکر کن بیا در جاده های شهر بیا شور و غوغا غو برپا کن بسیار خوب ای در باره وطن بودغه بسیار خوب درن لیدونکو چې دغه هم د هيواد پاره او د وطن پاره باندې لیکنه او لیکنه مو تروري او مو تاسې ډالې کړې خلې تشکر خوب مریم جان میشه کې ای در بر موږ هم چرون بګینې یوه کده خوخره مو حسن او برادرې مو کمسن خودت هستن ای چلقه و مطالعه نه درن و مطالعه نه میکونئ بر زونه چی گفتنی داری ما به یو گفتنی در مطالعه د ژوند بهترین رایشه است که ما را به د مقمونهای بلند می میرسنه بد تر وخت یو وخت تعیین کړیم کوم مطالعه کړم خیلی خوب بله د لیدون کوبل کلم داسته د متصبيتل حسو کوزیاره باسو نو واقعن یو زیتر رسید اوسنګ چې د دې کتاب د خوب مریم جان کتاب را کومه نوښتین تمام داسانهای کوتا هست این ای میشه که بر اطفال همچنان خیلی موثر تمام شوه میشه که بزرگایشان برشان قصه کنن ازینو بیشتر خیلی چیز یاد میگیرن بله درنولدون کو نو واقعن مریم جان حسہ کړي د ډیر خلک لیکنی کړي دي چې دغه کتاب چې داستانی کتاب دی الوتہ د کیسو کتاب دی کومه تاسپ کور کې کوچینانته دا چې کتابونه مطالعه کړو ورته ویو نو مطمینه مچې صبر او زمون کوچنه په ټولنه کې او جاميته یو خو کوچنه تقدميږي یا وړاندي کیږي نو پکاره هم دا چې موږ تاسو باید خپل کوچنیان یا نور خوين دورونو پکور کله باید مطالعه لپاره و هو حسب ترسو چې دي هم مطالعه ډيره ولري او په دې باندې پوښي باید د ژوند زاکتینو او د ژوند حالات څنګه د مختوی سي خېل تشکر مې کوم مريم جان زکه په برنامه اومدين او په در زم نشه برمو وګين درنده ميخاين چې کتاب داشته باشه او په تمامه چاپ مکنو باز بخیر وې کتاب میشه که دوستاس کجا و دست بیارن موږ ميخايم آینده دا, دا دیم بهترین کتابره چاپ کړو ازي هم کابلاتر و از قتیسای فشار میتونن که باز وجز بیارن خب بسیار خوب بازی کتابتان بدری سیر باز ترجمه هم کردین یا جاهای دیگه هم شونه میشه دوستا به دست بیارین که ترجمهش کنم بس. بسیار خوب دنده میخواین که کتابتان ترجمه, ترجمه هم شایدن. کنین تا دوستای دیگه هم چنان بخونن مطالعه کنن خب کتابتان طالب به کدام یکی از دوستایتان دادین که مطالعه کنن نه و بسیار دوستایم دادیم خواستن مطالعه کردن از یک نتیجه خوب گرفتن خب به نظرت از اونا باز مثبت بوده دیگه مثبت بوده بله خیلی خوب خیلی خوب خوب میشکه بر مون بځه کتاب هدیه کوی ته ما مطالعه کوی درس هسته شه تشکر لیدم کده ده امر ایمجندرا سرجمنه بکړه چې یو کتابه ماته همرا کبی نو مطالعه خه زبید هم مطالعه وکړم نو مطالعه به موږ تاسو په جون کې مثبت سمه میګی او قادر من لیدونکو تاسو کولی شئ زما د خبرخه د فیسبوک یوټیوب او انسټاګرام کې بلابلې برخې زموږ خبروونه هلته به کولی شئ لټوي او ګوري او خوندینی واخلی خوب تشکر میکunum مریم جان ځکه خودت یقدر استعداد لري کوشش کړی تا کتاب بنویسی او خو هره دیګي ما کتاب تره بگیرن بخانن او برزونه مثبت تموم شون زنامش. امید است که درویم برنامه های بعدی همشان شما را دعوت کوم تا کتاب دیګی تون تا وخت جواب شده باشه و همشان پیاری د برنامه خوافه تشکر سلامت باشید ډیر زیات مننه کوم مریم جان له موږ لیدونکو ورزول لاندې مبرته راغوزو نو د قرونی په بل برخه کې منګل احساسم لکه به اوس هم لاندې ده ما